قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ما آمن بالقرآن من استحل محارمه. وقال عليه الصلاة والسلام خيركم من تعلم القرآن وعلمه. وقال عليه الصلاة والسلام من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. انتہائی قابل عزت و احترام علماء کرام او عام و قدرمندو مسلمانان ورونو، قرآن کریم ستاسو پدے محلہ کی تفسیر سرا اختتام تورسی. اللہ رب العزت دا تمام عالمنا ذریعہ دا ہدایت وگرزی او خاص کر دا علاقے چکم کی بیان شوی دی دو لدی ددی دا عمل توفیق ورکی اور بیا بیا دی اللہ دو لدی دا سکار کولو توفیق ورکی. عزت مندو زا سادہ یوسو خبری بکم نا دمرا ٹیم شتی دا اللہ رب العزت طرفنا خط تے قرآن کریم دا خط تے. دی خط کی دا وی چه دا خورا دا بنخوری، دا آورا دا بناوری، دی زیتا زا دی زیتا بنزی، دا بوائی دا بنوائی، تا بنی ددو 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 دمرا مخلوق تا بنی حق. دی زیتا با گوری دی زیتا بنا گوری، دا جرگہ با کئے دا جرگہ با نکے. دا خوی مثال ماوی سڈیر سے دی دیکھی سڈیر سے دی پڑھے سڈیر سے دی منگ دی خط سر سچلو کو لکہ دا خط را خط جدا کاغذ مات ملا دی کی پس زرگاو خبری دی چانا دی پاک رب العزت طرف نے دی یو مولی سیب طرف نے دی دا مولی سیب خبر ہے کہ دروغ رشتہ کی دیشی قوی ضعیف کی دیشی صحیح غلط کی دیشی دی کی نشی کے دا پاک رب العزت خطرہ ہو لے گا منگ سے چلو کو ورسا منگ سار مالی اولوستا تراو کی اولوستا پوشو دشمنی کی اولوستا ابیا بس التکیخ اتیا کال سڑی عمر دے تراو کی اتیا زلے واوری دا پا دی کی روزہ ندہ تلاوتو نے کڑی دی بیس چل کڑے دے کل کڑے دے التیخے بدی بوشی دا علماء دی پیسو چکی بدی بوشی دا اللہ لحاظ پکار دے دا دا حرام حلال خودل کتابو او پا مولیانو دا قوم تا خودل فرضو ان اللذی فرضا علیک القرآن دا مستحب سنت خبران دا فرض دی دا عالمانو قل زمان نبی ہوایا تعالو راشای سچل لے اتلو زدبن الولم سلولم ما حرم ربکم علیکم چه دربنی اللہ سے حرام کری دی دا علماء دی ز خبر دی عوام سرکم دوری محسوس کئی نا تمام تفاسیر لکی کم لفظ دا قل راغل دی بعضی احکام دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سرا خاص دی اخو جدا خبر دا باقی چه لفظ قل راغلے دی او سختے سر حضرت طویلی دی دق ہر ملا طویلی دی چه قل دوتا ہوا ہے دوتا ہوا ہے نورون دا زمن کمیل دا محرام ممبر والاو
حضرت مولانا صاحب د الله ژوند کې برکت اچي او خبرې وکړه علماء قدر به ولې نه کمیږي خطبه کمیږي کوم خپل چې زمونږ حق دی هغه ادا کو دې قوم سره به د علماء قدر ورشي یرونه موږ نه دی ادا کړی الا ماشاء الله یو نیم به چا بکړی نه دی ادا کړی دې کې تاسو مال ووټ نه راکو زه په پلان ووټ ته راړو درېږم شکر د زما د نزلم جدا پوه کار وکړئ کار محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې نزول وحی شروع شوه بیا لږ منځ کې فاصله پیدا شوه بیا جبریل راغی اقرا لولا یا ایها المدثر قم فانذر پاسا ویرو خلقو بن سلولی کندونا پاس کولو دا ودری پاسا ویرو مولی سیب دے پاسی او قوم دی ویری دا سنگ ٹیمو علماء پیٹول خپو ہوئی لکه سخ یخنی په حضرت راغلی و سخترین د وحی زور دی ټوکه نه ده په وخی به چې حضرت ناسو وحی به جبریل راوړله د دې وخی د برداشت نه به نه وه د دې د ګیډه به کته ځمکې سره لګېده دومره زور به پرې راته حضرت به एकदम کوش شو اوښه مري ورسره د قرآن دومره زور دی قولا ثقیلا یې ورته ویلي دا د وزن والا کتاب دی دا بیان کا وزن به هم زیات شي طول به زیات شي بدرت دا دنیا به وی حضرت په مخ نه تو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم اسمان کې موسی علیہ السلام سره ملاقات شو موسی علیہ السلام جاړي پدې شه دې سغواړي چاورته ته ولې جاړي وی اب کی لحاظ الغلام د دې الګ د وجه جاړم د دې ځوان د وجه جاړم زمون خو زړه شین کړل بن اسرائیلو چې دې به صبر وکیا کنه مونږ خو به چې سم کړل چې به دې خورالو جو بیا به غواګانو ته پراتو زړه را لستړې کړې دي زه د دې غلام د دې ځوان د وجه جاړم چې دې به چې سبق کوي خوشوي د محراب منبر خبره دا درنه خبره درون سړی به دا کار کوي همتناک سړی به دا کار کوي کلک سړی به دا کار کوي دا د سستو کار نه دی نمون شیخ القرآن د پنځپیر 10 کې یو سړي به چې ایله داسې طالب وکړ داسې بل ته پاسه خړس ولا په دې مخ ورکړه د خدای کتاب نه مخړی پوه شو داسې سختۍ ته هغه نیولي وو د هغې نه خطیب صاحب باندې سړی جوړ شو د هغې نه پاخوا شاپور شیخ شانې سړی جوړ شو عمرونه یې ختم کړه د رفیق الله خان سابق صاحب شانې سړی ته نه جوړ شو کار یې وکړو خطیب صاحب په ما دا ټیم تیرو تیرو جماعتي لا ما بیبي په پوبو ما تکړه چې شی بنو ادینی بیان کړی دی ټول وګه زما چې څومره عمر ده ما ته یاد ده اکثر وګه د شرک او د کفر ډک خلک ما ته یاد ده ځلته پاتې شم دا غلطن راغلم پښو کافر به ورته وي سبه ورته وي ګاډي په طرف دنګول دي لا ژوند دې خګړم دې پښو کار یو کو نو مې په دنیا وشو په لکاو شاګردانی مشله عزتمندو سکار کول دي او دا ګران کار دی علماء ولدي الله د دې توفیق ورکی دا ګران کار دی او دا ګران خلق به کوي پوښوي او د دې قوم په من حق دی سبا د دې قوم لاس بی والله العظیم زمن گریوان بی مولوی صاحب ما چې دا کار کو تا منی کولم نه حدیث کې راځي ناشنا سره ببل لدی زنه ونسی ناشنا سره هغه به یارور نه مې سره گاون نه رشتہ نه دوستی نه آشنایی بای زما خوا کې تیروتی ما چې جرم کو تا زمنه کولم نه اچره محلی والا غلطی کوي ها امنګ بیغم یو رانه بوش یا زمنګ زه نشته
او عالم سره چې کوم حساب دی هغه امي سره نشته. عالم سره ډیر ګران حساب دی. زمان نبی فرمای اللهم حاسبنی حسابا یسیرا، خدای آسان حساب را سره وکي، ګرانه ده. نو دا د حل حرمت کتاب ورونو دا د علماو ذمواري و قوم ته خودل. رزق یو آیت دی وي 15 منټه دی وي نشته د قوم ته ټیم. دا قوم جنت ته روان دي، ته ټیم نشته 15 منټه کې ورته قرآن بیان کا واښوي. د مولانا حسین علی شاگرد رحمه الله تعالی، احمد علی لاہوری، عبید اللہ سندھی تے لوز اغستے ہو اس کتاب مولو نور دا لولوا عبید اللہ قرآن کے کام کو کام بناؤ. عبید اللہ احمد علی قرآن کے کام کو کام بناؤ. بس احمد علی لاہوری نے اسے تپوس کی قرآن کا خلاصہ کتنے ٹائم میں بتاؤ گے؟ سال میں بتا سکتا ہوں، کم مہینے میں بتا سکتا ہوں، کم ہفتے میں بتا سکتا ہوں، دن میں بتا سکتا ہوں. اس سے سب سے کم ریل گاڑی کو اطلاع ملی ہو کہ جاؤ آرڈر ورتا شی ریل گاڑی تا چزا جنڈا بے پخوا خوزوالا ورتا. او زما یا وقت پا فٹبارای بنے راپوری پا سیمٹ ہوئی بلد ریل گاڑی دروازہ کی وی آرڈر شی چزا او دا شٹاٹی روانی گی دا خپا دیزے دی فٹبارای نا نہیں جدا شی ما با دا تمام قرآن خلاصہ ہو. دا قرآن والا خلق ہو، دا قرآن والا خلق ہو. تم کیسے بتاؤ گے؟ دم رکھو منٹ نو مخی شوکن وین بھائی میں بتاؤں گا. کیسے بتاؤ گے؟ میں کہوں گا اللہ کو عبادت سے راضی کر دو، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اطاعت سے راضی کر دو، مخلوق خدا کو خدمت سے راضی کر دو. یہ ہے قرآن کا خلاصہ. علماء پہ سو چکی دقیدہ چی اللہ راضی شی پہ عبادت، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ تابدارے قولو داغا پر طریقو عمل قول سا راضی شی او دا پیپلیوالو پتا بنی سا حق نہیں نو جنت تنے تا چرتا دی جمیڑی تا دی ال تا خوشت تنشی تا زی روان چرتا ہے. نو نمانگا اللہ پہ عبادت راضی کرے دے، نہ رسول اللہ پہ اطاعت راضی کرے دے کہ نی دا غنبک کے بپو بودونو کے نوے دا دین مانن صلیخ کالا مخ کی یا یو کم صلیخ 85 نا 84 نا سی حساب جوڑی گی صلیخ دی یا یو کم صلیخ کا ما بند تڑلو ما سر یو مولا مر گرے نو یو مولا چورتو تاسو غزان را پوری خلقی تاسو نگیلا نشتے زمان علاقہ کی زمان سک مر گرے نو اے سک نو قبر من ترو سقائم مور برا نڑی لوی بنشی چی اوئی پا دس وعدہ کی ما شرکت کڑی چاگہ دا محمد رسول اللہ خلافی یا دا دس شریما نکاح تڑلی چاگہ دا محمد رسول اللہ خلافی. زد اشرف علی تھانوی غیرت تا سلام کو زد آغا پا غیرت روانے اشرف علی صاحب دا خور وادو او سر رسم کے دو ویا با اشرف علی پا دی کور کی یا با دا رسم چلی گی. اشرف علی رسم اگو کو او اغا اشرف علی دا کورنا اووتا او پا خپل دا خور وادو کی شرکتی ہونا. زد سنه مجبور پوښوي ته خو چا نه مجبور مونږ علماء ځان په خپل مجبور کړل. خپه کېږئ ما بالکل به نه خپه کېږئ مونږ بلای ما مونږ ځان په خپل مجبور کړل. لاړ شه زما ځای کې تپوس زما څه تنخواه شته زه سرسایه د خلکو اخلم نه زه جمع کوم او وګړي خطیب صاحب له ورکوم ثبوت چا کوم مسل تراشه ته پوښ زکات نه خورم گاډو کې زه ګرځم لنډکوزر ما سره ڈبل سیٹر ما سرائی گپلا میں کرنا مور دے روڑی لوی دی شی او یو روپے گپلا دی ثابت کی صفازہ اے علماء اس کمیں نشتا ایس کمیں نشتا ایس کمیں نشتا دا غیرتی ذات غیرتی نبی غیرتی کتاب دے تب پہ غیرتوں کا زمان دے پا اللہ قسمی سپیل خدای رزق ورگی تالا نہ رکھی ول نہ رکھی ول نہ رکھی منگ کی کمی دے تاسو منگ لم سوال کوئے اور منگ بس تاسو سوال کو جو سگڑ جوڑ بوشی اور جو کہ بیا رو جماعتی ٹائم رہا جو سشے باو خورے پاش بھی اللہ رسنگ پا حال بانتی رحم کی دا یا ایوہ الرسول بلغ ارسوا سشے ارسوا ما انزلہ الیکا اگر سشے رے ادا قرآن واشو دا قرآن دے فذکر نصیحت ورکا
پس شي ورکا بالقرآن پا دی قرآن ورکا سو کوئی اللہ وی منگ ورکو پا قرآن نصیحت نا مخوالتا نے قصہ اکڑا دلتا اکڑا حالتا سے خبر اکڑا دلتا اکڑا لاڑا لالا قوم تباہی کے پریوت علماء تاسو ستوری ہے تاسو بنے دا دنیا روخانہ دا انتم نجوم السماء تاسو ستوری ہے تاسو تخو خلق گوری کہ تاسو تیار شوائی نخو دنیا نظام طور شو تاسو تخو خلق گوری سے جس کئی دا خلق اللہ رضاؤں پہ حال رحمو کی دا قرآن دے تاسو تراؤ کی بم لستے لستے رے ختم کرنے دلتا تراؤ کی خواہ نور بلستے چتمخ کی خو خطاشی بے یودا لستے اے تراؤ کی لستن کیا پدی قرآن کی اللہ ویوات النساء صدقات نیلا زنانو لپرونو چلی بنے و مہر ورکا و تراؤ کی مٹھے آنے خوڑن کیا دقا قرآن کی اللہ وی سوئی ولا یغتب بعضکم بعضا دیو بلبت بنوائے تراؤ کی تاؤ لستو او بد خوائی روڑے نازمی کی سپر منگ دا بلبدو نوئی دا بل عزت اخلو اینن سبا دی فیس بک مخلوق پر لعنت اختک سیاسی اختلافی دا خلقو خپل پسی بھئی آغا فیصلی نکی گی خپل کار کوئی ورسر لیکن دی کی دی یو نصر واخلی بل سرو لگی پوشوی عالمی دی غانا دا خر سرو لگی نا آخر سے سوچ پکار دے سیاسی اختلاف تے گڑ جوڑو کا اوٹو نا تینا واخلا مولا جو دی سنتا ہوگا اجو غرزو لگیو کن صحیح شو دا خر سر اخلم کدا سبا حساب راجی با مسئلہ جوڑول حرام دی نبی علیہ السلام فرمائی تا دشمن مڑکا شکل نہیں شروانو لے کافر دے مڑکا شکل نہیں شروانو لے حرام دا دی فیس بک تلاسا چکم جہنم تا نتلنو نن بزی دی که به یو کفر راشی دی بولا گتور کی اغا شایع کی کفر تا شایع نکڑو دی که به دو گمراہ یو خبر راشی دی بولا گتور کی دی با اغا شایع کی دی که به یو خبری چی نبی من نی ویلی او به نبی علیہ السلام ویلی اتبا شایع کی نو چاچ پا نبی دروغ شایع کرد دروغ لکل دا دزے پیغمبر پاک ہوئی جہنم دی نو چا سب باقی جنت لپارا پاتیو اغا فیس بک رسول دا فیس بک رسول اللہ با ورسی تب آغا واوری چا دینا مخ کی نکونو دینے دیوری دی حیانا ملک خلاص شو اللہ رضا منگ پا حال بانتی رحمو کی دی کی تاتوئی آغا رضا نزدی دور کے جنازہ وشوا دیو زنانا دار آغلا محلی خلق کو آواز نے اوپے جندہ اگوی ما پری دے دی رور سر خبری کوم رور خود مر دے سنگا خبری کہے وی ما پری دے وہ زنانا سا خسو پر زول نکی کن رونو جو را لگے التایلا خورا پیاڑو لے شوی دا از سی کلکی لگیا دا دارا وی لک لکاوی میں زمان خبر ہوا را لگ چغ اکڑا اے اللہ دا پلان کی زوی داو دا اس چے مر شو دی خلقو خخ دا اقا پلان کی ذلوری ما دا پلان کی چکم نغد مالو دا غستے رے جیدادو دا غستے رے دکانونو دا غستی دی پلاٹونو دا غستی دی اے اللہ جہنم کے چکم توت زید زمادہ رو رورتا ورسا نبرسی علماء دی قوم تا اوے دا میراث تے دا حق تے دا تمام تفصیل سر منی نا زدر تا یقین سر ویم نہیں منی خپل غاڑ اخلاصا کئے پیغمبر پاک بنے یخنی راغل دا لس بستری واچے بدن نگرمی گی ورسرا ٹھیک شوا زمبلونی زمبلونی دسرونی دسرونی پٹ میں کھائے کمبل کے پٹ میں کھائے کمبل را بنے واچوائے دمرا سخت ٹیم کے دبرنا آڈر رازی یا ایوہ المدسر قم فانذر وربک فکبر خلق دا نور لوی بیان نہیں تدخپل رب لوی بیان کا خلق دا نور زندہ باد ہوئی تدخپل رب زندہ باد ہوا
قم پاسا اے مولی صاحب تم قم پاسا ستا مثال دا غشپن کی دے چاگا خپل گڑی بساتی اگا با خور شو تخپل گڑی بی اگا با دا باران نخپل گڑی سنبالی بچ گئی با اگا با جامع بے سیریوی خپو کے بے غنیوی لیکن خپل گڑی با سنبالی نن منگ خپل گڑی پریخی دی دا چائے فصل خوڑ دا چائے باغ خوڑ دا چائے سوکڑو نو دا چائے سوکڑو منگ پریخی دی رور شپن کے جلک غافل جٹول غنم بے میری خوڑ لی نہیں من غافل شیو یره دا نسمیگی نوح علیہ السلام 9.5 کالا خبر کردا او داسی تبلیغ کون کے ہو چی دسی و مور را نڑی تجربه وشوا زکا 9.5 کالا اسری پر تقریروں کی تجربه وشی اگر بسنگ مقرری سو مسلمان شیری محققین علماوی سرب شپاگ در زامن و در دیگو خزی در انگین دے در زامن ذرا اس طرح روایت حدیث و رازی اتیا کا سل کا 9.5 کال کے سل دا نوح وانی مقرر بیان کا ان کے دا قوم دا سی دے رونو علماء عوامو دا منی نا دی منی نوح پی مارمان نا دے پریخے بیاوی اے رب زمان لا تذر ربی لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا اے خدای پاکا شپے ور تلاڑم رز ور تلاڑم پجرگو ور تلاڑم وے نمنلا میں چی ددون پیدا کی گی اگا بد سڑی زوئی نو اگا چکم پیدا کی گی لا یلدو الا فاجران کفارا کم چی پیدا کی گی اگا دا مخکنین بدتری نوح علیہ السلام یہ بوڑا خبر للا شاید دے سڑے مسلمان شی اگا چی زر زامونو تو زر راز آئے نو علیہ السلام ویزا خوشحال شم چی زمان بارک خبر کئی اگر ویدا زمان سرتا اخپوتا چناستے زخواسی دا مرگ باندائیم دادا با نمانائی نو علیہ السلام بھی عجیبہ خبر نبا ایمانائی دادا با نمانائی رب لا تذر علال نو بیا ورسر اللہ سوکڑو نو پا دریا بھی لوکڑو پا دریا بھی لوکڑو واشوی ریون عالمان لکیرنو یہ قرآن کریم کی آیات یہ پرزے ہیں دا پرزی دی انسان کا بدن یہ مشین ہے دا یو پرزہ با دی مشین کے فیٹ کے پاشوی بیا نور لکھی علماء دریون کان کے متعلق آیت ہے کان میں اس کا عمل آنا ضروری ہے وقت متعلق آیت تے وقت کے با عمل راولی دے گی سترگی متعلق تے قل للمومنین یغضوا من ابصارهم مومنانو تویا نظرنا کتا کھائے سترگی کے با عمل راشی خپو متعلق آیت تے لا تدخلوا بیوتا غیر بیوتکم پاشوی دا با ہر آیت دے بدن کی دا دے عمل راشی تا جنتی ڈاکٹر صاحبرونو نسخه ولیکله اوس موږ ډاکټر صاحب خواته تیرو سکارو هغه هم څه خبره وکړه ما ورته دا مثال حق حیران شو دا خو واقعي دغه ده مې صاحب ډاکټر صاحب تا زما د مریض له اوس دوايي ورکړه چټکی ولیکو صحیح شو او دا مریض لاړ شي زما ماشوم نه دلته دی دا لاړ شي اجو سار ملي دا درې ګولای دا انجکشن او دا پرهیز دا یاره څه خسته او هغه ګولې هلته کې کېږي ډاکټر صاحب دا هلک زما به جوړ شي دا به مړ شي که جوړ به شي یارونو قرآن سره دقه کار شوی دی نسخه وه فی شفاء للناس دی کې شفا دا خلقو لا گبین کې هم شفا دا بل دا چې قرآن ته روح ویلی دی قرآن روح دی مفسرین کرام وی سنگ چه روح بدن د روح نه بغیر کار نشی کولے بدن د روح نه بغیر کار نشی کولے داس رنگ قرآن نه بغیر ستادا ایمان نشی جوڑی دلے ستا ایمان نشی جوڑی دلے دیبن پوشوی دیبن ستا ایمان نشی جوڑی دلے سچلے سوئی دی نو دا جبواڑی دیستا سن
ما داسې واړه نه دي لیدلي. ها دینا څنګ بیا الله مثال پیش کوي د باران. قرآن باران دی. قرآن څه شی دی؟ قرآن باران دی. کستا فصل بغیر د باران نه تیغ نه کوي، تخم نه راوځي، وشوي دقسې ستا بدن بغیر د قرآن نه کامیاب نه دی. ستا بدن بغیر د قرآن نه کامیاب نه دی. لږ باران ونه شو، لوی لوی ونې وچې شي، لوی لوی ونې وچې شي، لوی لوی ونې وچې شي. باران وشو، پولې شنې شي، پاڼې شنې شي، ونې ټولې شنې شي. نن ظلم حد دی. دا 2 ورځې مخکې یو زنانه یو ځای کې چې ته پټي ته غنمو ته څه شینکې به کوي، څه به کوي، بل تلې په دې 13 چوډکۍ والې ده ګردې وباسم. غټې غټې ګیرې واله زوی و، بوډۍ زنانه وه. هغه زوی جاړي زما مور بیا چې د ګردو ترتیب سړي نه خطا شوی دی او اوس خو به دا خبره شایع شي نو الاله یې کړله د 60 طرف. مسلمان ملکی مسلمان ملکی د وینې قدر قرآن حدیث کې دی. د مسلمان د وینې قیمت موږ ته خپل قیمت معلوم دی؟ نه دی معلوم. یو مسلمان چا بر نه حق اوج، وارثان متفق دي، دا وارثانو کې اختلاف راغی چې ځنې وایي دیت، ځنې وایي د قصاص. مثلا قصاص دا دیت پې راغی، 100 اوښان دیت دی. په 3 لکه اوښ کا وړه ګران دي، 3 کروڑه روپۍ شو. 3 کروڑه چې موږ د یو نه واخلو بل به سبا مړې وکړي نشي. راشه مخکې فقهای کرام لیکي دا لاس یو سړي چا مات کو 500 اوښان دي، 1.5 کروڑ کا ریټ مې ارزان لګول دی. 1.5 کروڑ د دې لاس قیمت دی. دیو جن اسلامي نظام دنیا کې نه غواړي سو بیا دا کار کیږي نه پکې ته. بیا پکې غپلې نشته، بیا پکې رشوت نشته، بیا پکې سود نشته، بیا پکې نور کاتی نشته. هر سروانیږي د خلکو. دیو جن نه غواړي. اسلام دشمنی تمام دنیا کې. دا نیکان هم نه غواړي. ځنې رښتیا وایو نیکان هم نه غواړي. سو نیکان دي د پاکستان کې. تبلیغیان سودي ځه، دا علما سودي، دا طالبان سودي. ولې مولا مشر نه راځي؟ ولې نه راځي؟ ولې نه راځي؟ پښه ایرور نه غواړي څوک، نه غواړي. نه تاسو مال وټ نه راکوئ پیپلاین نه باندې په خدای قسم یې ودرېږم نه غواړي. ایرور نه غواړي. وي نن خطیب صاحب قرآن طلاق سره وایي چې دا محمد رسول الله راشي کنه دا مکان پاکستان ولوټ نه ورکړي. دې پاکستانیانو ته پته ده چې محمد رسول الله چې نافذونه دا قرآن به نافذي او دې کې بیا روانې. نه نه اوس راځي نه ارمان د تجربه شوی نه راځي. ایرور نه راځي، نه مني دا خلک. نفاذ د اسلام له 2 خبرې دي: لاس کټ کول، قاتل سر کټ کول، سنگسار، رجم. یا رور هغه جو غاړه تکیه ده. دا باقی په لکونو خبرې چې قرآن حدیث کې دي دا خو تاسو نه چا منې کړي نه دي، نه چا نیولې یې. عمل پې کوئ که نه؟ څوک کوي پې عمل نه کوي. راشه امیر معاویه د رضی الله تعالی عنه نیمې دنیا نه زیاتې باندې حکومت راغلی دی. نن اعلان وکړو څوک به دکان نه بندوي، کمې پیسې پرتې دي دقسې پرېږدی، سونی دکانونه دي کولاو پرېږدی، که چا بند که خیر به نه او که د چا نقصان وشو زه به ورکوم. مزې نه دي. سار شروڼو نیمې دنیا نه زیات 4 صوبې دي مړه ته د اسمان ښکاري. نیمې دنیا نه زیاتې باندې حکومت دی. سار شو، اډرونه جاری شو، چا چې نقصان شي د راشه والله العظیم ستنې سوکې عمره د چا نقصان نه شي. اسلام دی سیب. بیا څوک د چا لاس ماتولی شي. بیا څوک یو زنانه ته ویلی شي چې یزې نه خوري، چې د اوی یزې نه خوري. قرآن وی 4 گواهان پیش کا یا ملا بربنډه کا اتیا درو تا. دا ولی ویل رونو زمون قدر ختم دی، عالم قدر ختم دی، د امیر ختم دی، په نوم مسلمان قدر ختم دی. ځکه من قرآن پرېښی دی. لاس مات شو 500 خان سترګه ووخ کنه
50 خان 1.5 کروڑ روپۍ به ورکوي. ولې دې کړي؟ راشه یوه بله ووایم ګیره د دشمن کینچي کړه 100 خان به ورکوي. ګیرې قیمت معلوم دی؟ د ګیرې قیمت څو شو؟ 3 کروڑ روپۍ. هغه ارزان ریټ لغونې پیکچ والا ریټ 100 خان دي که په 4 لاکه وخي 4 کروڑ روپۍ دي. موږ بې قیمتې شي وینو نو کفري طاقتونه اعتراض کوي چې اسلام ظلم سزاګانې دي. ستا په رور کلاشنکوف 10 ګولای وچورلولې پې کیمه یې کړ دا قاتل ونیول شو د دوس پانسي کول ظلم دی؟ دا کیمه کړی چې پروت دی دا رور دا ظلم نه؟ دا خو یو مصیبت دور راغل دی چې بس قصې دي چې خلک یې کوي. د دار خیر کتابو هر یو وایي چې زه اوچت شوی دنیا کې ان الله یرفع بهذا الکتاب په دې کتاب باندې الله اوچتوي. ما آمن بالقرآن من استحل محارما چا چې ایمان دغه سړي نشته دغه زنانه نشته قرآن منې چې د قرآن حرام حرام نه دي ګرځولي قرآن حرام حرام نه دي ګرځولي. پوه شوې؟ طارق جلمي صاحب وایي ما ګبین یوړ خپل استاد ګبین ورکو کوم ځای نه در راوړ دی اوږده خبره ده لنډه دا تحقیق وشو ستا دا زمونږ باغ دی هغې کې نظام ده دی ستا پلار د خویندو حصه ورکړله ستا د خویندو حصه ورکړله دغسې نور تا د خویندو حصه ورکړله دا تمام تحقیق وکړو بیا وي دا بوتل ورسره تحفه دی که نه ګرم کم بوتل نه ګبین وباسم دا بوتل تاله واپس راکړه. پوه شوې؟ حرام حلال څه فرق به پکارېږي. جنازې له راغی نبي علیه السلام کس پروت دی ستا سرور بای بنې د چا حق شته بل آواز وکړو 2 روپۍ دي سودي 2 وصلوا علی صاحبکم دی بنې تاسو جنازه وکئ زه محمد د جنازې کولو ته تیار نیم نشم کوله جنازه یعنی زما جنازه کول د 2 روپۍ پې نه معاف کړي د محمد رسول الله جنازه کول په موږ د خلکو څو حقونه دي حلال باندې نیت کېدی اس کمی نشته منگ تجربه کرده سړو نشته کمی وی و نیت په حلال کېده نیت په غلط مګ ده نیت چې په غلط کېخه 10 کروڑ دی وګټلې که نه اجو پړق سره بدن 20 کروڑ سورې جوړ شي ابادانه پکې لاړې شي. د علماو څه تنخواه 10 زره که 15 که 8 که 15 که زوی ته چې ګوري استری کړی ګرځي د ده واسکټ هر مازدیګر بدلي د ټوپۍ خو یې باس مکو تنخواه څو ده؟ 3 لاکھ تنخواه والا ناستو ماته تپوس کو مې څه بچت کېږي وې څه 2-3 ځله کله 10 زره تنخواه نه بچ شي نور دکاندارانو خولې واضح کړي خو چې راوځي اجو لګي مې بی من خو تنخواه نشته خو 17 زره باندې خب 17 بچي ساتو پوه شوې 2 پکې نګیندې ساتو هغوی نه چې دي هغه ساتو خپل چې دي هغه ساتو هغه استری کړه واسکټ خطور ساتو هغه په نه من خو زاره وچاوده من خو زاره نه چوي من خو نن څه شی نشته خدای راکړي. خطیب صاحب ته د مانس د غنګوال مدرس زه ګورم ټایم د تصویرې ګم غنګوال مدرس ورته وي 15 روپۍ زما تنخواه پاتې ده زه کور ته ځم اوس وفات الله دې وبخي هغه غنګوال خطیب صاحب جیبونه لوټ زړه خوشته خو نه ستاسو پیریډ پاتې لري کتابونه ویا وسه دا پیریډ ولګوا او زه خدای پاک ته وایم نو خوشته خو نه نو خطیب صاحب هغه حدیث زه پر رسول هغه پاسې ویل کو پیسې په کار شي دي خدای پاک ته وایم بیا به سبق وایو چې 2 رکعات او الله پاک تاسو رښتې اما سره نشته دا سره غنګوال ته 15 روپۍ څه شي دي منګولې مجبوره کړي څه ذریعہ جوړه کا د رشیدې کس وګای ته تلی رشیدې کس مانسری ته زی اجو کتن بر تار خو لګید نو کته په کته مانسری اډه دا کوس کته وګای اخیری کته الته نظر کراله چلک بار زی اکسیډنټ وشي مردار شي چرتا صدقه وک ظالمه صدقه وک گاډي موټر کټ ک گیټ کې د مدرسې ودرو 15 روپۍ ویل کا سودی وی 15 وی زیات نه وی نه زیات نشته من ته چا خدای نه کم غواړه من ولې کم غوښتي اېدا سې کده نور خبرې دي خبر خلاصو کوي الله دې څنګه په حال باندې رحم وکي دا چې غنټه وکنه تاسو به ما زه تاسو دې پورې بوتلی وای دا مخکې ابو لهب صاحب دی ابو لهب مشر سړی دی کنه تک سور دی د لمبي زوی دی صفا د نبی تر دی عمل کې نبی په نه دی
عمل کې نبی پسې نه دی پکار بشي نسبونه نه پکارېږي هلته کې د هغه تبعی ذکر شوه هغې ویې تبا لکه محمد رسول الله جواب ورکړ دی نه اوس موږ ملیان ته څوک موږ لس جواب ورکړو ولې ورکړو ته قرآن نه منې هغه ویې تبا لکه هغه جواب ورنه کو همیشه قیامت پورې تبت یادا ستا لاسونه دي تباه او ستا دغه ښځې دي تباه شي ورسره هغه ښځه یې ولهم یاده کړه چا یاده کړه الله پاک یاده کړه ده الله پاک یاده تاسو دین بیانوه په ما تاسو د خلکو جوابونه مه ورکوئ تاسو دین بیانوئ څوک په څه کوي څوک په څه کوي ستا یو ډیپټي ده هغه به کوې پوه شوې لوی دشمن دې تباه شو محمد رسول الله لویه مسله وکړه لویه مسله څه دی توحید دی توحید ہو څه شی به پکار شي نو اس پکار نه عمل پکاري کی نه دا دیوال دی مصری به سیمټ ولی پدی نو دیوال باندې بولېږي نه دی روغ ډمپر سیمټ تی ولی زین نسی عقیده نشته کنه نشته ها پاکستان کے سس عقائد دی وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر مدینے میں اتر پڑا مصطفیٰ ہو کر دا مصطفیٰ اصل کے خدا ہے معاذ اللہ استغفر اللہ اللہ کے پلے وحدت کے سوا کیا ہے ہمیں جو مانگنا ہے مانگیں گے محمد سے اللہ سے یوالی نہ سوا چشتے نہ معاذ اللہ منگ چ سر غواړو نہ محمد نہ بغواړو داسې نور سلب کفریات خو نه دي الله دې څنګه په حال باندې رحم وکړي نو زما نبی ووایا قل هو الله احد ووایا الله تعالی یو دی په خپل صفاتو کې الله الصمد اللہ تعالیٰ بے حاجت دے ہیچ چاہتے حاجت نشتی زمانگ ہر چاہتا حاجت تے اسی تا حاجت تے بل تا حاجت تے ڈوڑے تا حاجت تے اگر دی خبرونا پاک تے دی خبرونا پاک تے لم یالت نددن سوک پیدا دی خپکے گئے ماں ریون عالمان لکی چاہشک ما سر رازے ما دمرا کتب خانہ دا کنا چې ته په ګرځېدو پکې ستړی شي د الله په فضل سره 19 فوټه داسې ده او 40 فوټه داسې ده پوه شوې هلته راشه ته به خوشحاله شي دومره څه ګرانه خو نه 2000 یو غاڼه ګاډي اخلي 2000 د بل نه نو 400 روپۍ باندې سیل نه کوي خدای ته پوه کړي مري ته ځي دې ته نه ښه څه مې وي دا ټای لګوي ټای دا د هغه خلکو عقیده ده چې هغه وایي عیسی علیہ السلام دا اللہ زوی دی دا دی هغوی د عقیدې ترجمانی ده څه چې عیسی علیہ السلام زمونږ په سر قرباني ورکړله ای دا ټای دا پانسی ده دا د پانسی نښه ده پوه شوې زما ستا زوی ته یې غاړې ته که نه وایي هغه خو پرېږده دا خپل زوی خبره کوه وزیر اعظم به څه کار کوي هغه کسب کوي دلته ما لیدل دي دې ځایونو کې شته ټای ځان پوه که بایي پوه څه شی دی چې دا عیسی علیه السلام زموږ په سر پانسی شوی دی د کفري عقیده نه ده د دې لوی کفر به بلي لقد کفر الذین قالوا ان الله ثالث ثلاثه دا وی کافر دی وی الله وی لم یلد ولم یولد نه ددنه څوک پیدا دی ولم یکن له کفوا احد د مثل نشتی کف مثل ته وی دا د حفاظت تی اخري دو صورتونه تفصلو کرے کندر تار تاو کې او شپول ته نو کې دا شپول له استا قرآن ته عمل ته څوک نه پریدي اورېدو ته هم نه پریدي نو قل زما نبی ته ووایا چې نبی محتاج نو موږ خو ذات محتاج یو بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق ووایا پناه غواړم په رب د سبا باندې چې سبا یې وشله او دا د دم صورت دی په غلط دم کار کیږي خو کول حرام دي زموږ استاد علامه قاضي شمس الدین صاحب د ګوجرانوالا لوی محدث د دارالعلوم دیوبند هغه وی فارسیبان سړی روانو لارې باندې فارسیبان سړی روانو او جو باران شده قصیدانن چو اجو سړی ته سړی مال سور لزه راکا سامان د خر باندې لنډه دا خرې ولا دنه کې ضرور دغه یو غاړه ته خر دی او تړا جویانو دنه س بیماری و بیبي باندې د کوربا اگر هغه ورور एकदम دغه لیکا تعویذ لیکا یا ورور ناراضی رااله ویلی قدر تاویم نه بته نه بده خري خدا پاک پسم فارسی بانو کشی ورکوای مراجع شد خرم رانی زجا شد زنه دی قابض آید یا نزاید زما زی وشو زما د خرز ومشو خر سوری تشو د دنه د خذکار کیږي کنه کی زما پیسو کاغذ چوڑو چو لگاو د دومر 3 پاونډز وی وشو
د پکې څه لیکو قرآن حدیث په غلط کار کیږي 381 381 481 381 اکثر بغدا ناسا دا د تنول د خطیب صاحب دی اخوا ګاونډیانو دم دی زم سیری لکه دا څه دم دی ټول دینوانو شکانو ناغستی دمونه ني قرآن حدیث وی پوکا لګ لګ وسره توکا معنا نه ده پوښوي خو چې قرآن حدیث وی نبی علیہ السلام بیمار شه دا سره چې جادو جو سم جادو پېښ وی جادو د قمر اثر لکه چې تبه پسړی راځي سر درد راځي د قمر بدن پوری معمولی تکلیف جوړ شو یا الله مال سے چلے پتہ ورتوا نو پتہ نو پوښوي بالکل پتہ فرشتے رالی څه چلے دا چلے کم دے دا چل هغه کوي کړي پس ته پتہ لګي اوسو دنیا کې مخلوق ته هغه څه خلاص او تا ته به تاسو سره چل شوی وسه چل شوی دا 2 روپے راکا او پکته مولانو دین نه फायदा وغسه د دې غټه میرا کې دا منګه سي پاتې شو 80 لاکھ روپے دیو 23 فیس ته 40 لاکھ روپے فیس ته 5-10,000 سے زیاده پکوړی پنه کیږي پوښوي خبر اخلاص او یا پنا غوړم پرب د سبابانه من شر ما خلق د شر داغه نه چې الله پیدا کړی دی او من شر غاسق اذا وقب د شر دغه تارینا کله چې خورشي او من شر النفاسات فی العقد د شر دغه پکو چونکو نه په غټو کې کوډی کوي منتری کوي جادو کوي چې لاس مقابله نه نو بیا به باندې دا کار کوي ادا نبی سره کوشش په کړی دی او من شر حاسد اذا حسد د شر د حاسد کله چې حسد ښکار کوي بسم الله الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس او آیا پناه غواړم پر رب د مخلوقات ملک الناس بادشاہ د مخلوقات الہ الناس حاجت روا د مخلوقات وړمبي کې ماشوموالی ته اشاره ده دویم کې ځوانۍ ته دریم کې بوډاوالی ته من شر الوسواس الخناس د شر د وسوسه چونکی پټیدونکي د شیطان کار دادی وسوسه چي او بیا پټیږي الذي يوسوس في صدور الناس من الجنه والناس چې وسوسه چي په سینو د خلکو کې د پیرانو او د انسانانو بیا موقع ان شاء الله ذات خبري بكو موقع راغله چرته الله دې رحم وکي الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين دعا وکړه الله دې دا زه په دین آباد لري څومره چې په ایمان تل دی او پات شوي دي هغوی دې الله مغفرت نصیب کی او هغوی دې الله درجات بلند کی څومره چې بیماران دي زمون کورونو کې دي ستاسو دي ټول دې الله شفای کامله عاجله مستمره نصیب کی څومره د مخلوق مسلمانانو واپس کې طرفګانه به اتفاقی دي الله دې هغه په اتفاق اتحاد او ورولۍ باندې بدل کی الله دې موږ له توفیق راکړي چې موږ د قرآن والا خوی واخلو بیا بار مسلمان د بل روري رنگ به بیا سپینې نه چې تور به بیا به ډېر خوشحاله دا نظام نشته هر څه روان شوي دي طرفګنه دشمنه هغه د اتفاق بدل کی دا روزه تیر وتا مات ګډ عبادت من کړی دي الله دې خپل دربار کې قبول وګرځي الله دې خپل دربار کې قبول منظور وګرځي قبول منظور نشو نو موږ ځان ستړي کوو شي په لاس رانه الله خپل دربار کې قبول منظور وګرځي تاسو راغله د علما زنه لرنه براغلي ټول کورونه کې الله د عوام او د علما خیر او برکت واچي الله دې زموږ خلینا د لاس په نه هغه خبره سرګند کی چې الله په خوشحاليږي او د هغه نه د منګو ساتي چې هغه الله رب العزت خپکیږي یا الله موږ له غوښتو چل ناراضي ستا نبی صلی الله علیه وسلم تا نه چې کم د خیر سوالونه کړي دي یا الله هغه موږ تا نه ټول کو هغه موږ له نصیب کا هغه موږ له راکا یا الله تا نه ستا نبی صلی الله علیه وسلم چې کوم شرونو نه پناه غوښتله خدای موږ دغه نه پناه غواړو په دغه صلی الله تعالی علیه دا ستا